د پکتیا اریوب ځای ولسوالۍ سپینې شګې ته د سیلانیانو ورتګ نن سبا زیات شوی دی. له ښکلا ډکه دا سیمه د پسرلي پیل سره زرغونیږي چې دې وروستیو کې د خلکو پام ورته زیات اوښتی دی. دې سیمې ته مخکې ورتګ د امنیتي ستونزو له امله سخت و، خو اوس چې امنیت ټینګ دی، د هر چا زړه غواړي چې دا ښکلې سیمه یو ځل له نږدې وګوري. کوم سیلانیان چې اریوب ته راتله او تقریبا د 500 ولایتو خلک راغلي، د چک پوینټو مرګنه چې موږ پوښتنه کړې ده، تقریبا 100,000 موټر اریوب سپینې شګې ته راغلي دي او ټول خلک خوشحال و، امنیت یې بخښي تام ده، هیڅ نوع مشکل نه لري. د بیلابیلو ولایتونو څخه د زرګونو خلکو ورتګ دلته د ځایي خلکو له اقتصاد سره هم مرسته کولی شي. دلته ورتلونکو هیوادوالو ته ډاډ شته چې هیڅکله به څوک ترې خفه نه شي. تېر اختر کې دلته په زرګونو سیلانیان راغلل او دلته خلکو ډېره ښه میلمه پالنه یې وکړه. دلته چې څوک راغلی دی، انشاءالله خفه به نه وي. لاړ دغه ولس د دوی ډېره ښه میلمه پالنه وکړه، خپلې حجرې دوی د میلمنو په خدمت کې کړې وې. دا یو سرسبزه منطقه ده او خلکو ډیر خوند ترنه واخیستلو، او په تیر اختر کې چې کوم خلک راغلي وو، دا بې ساري خلک وو چې دې ځای ته راغلي وو. امنیتي مسؤولین سپینه شګه او نورو سیمو کې د بشپړ امنیت ډاډ ورکوي او وایي چې خلک کولی شي چې هر وخت د تفریح لپاره ورته راشي. امنیت د خوندي کولو په خاطر د دوی لپاره مختلفو ځایونو کې چک پوینټونه موجود وو. الحمدلله د عامو خلکو سره کوم بد برخورد نه ده شوی. خلک د اریوب د مجاهدینو نه خو خوشاله. الحمدلله دلته امنیتي ځواکونه ښه فعال دي، هیڅ نوه مشکل نشته. ګرانو هیوادوالو ته بس موږ شپه ورځ په خدمت کې یو چې ښه ډاډه هر وخت راتللی شي، هیڅ ستونزه به نه وي. د سیلانیانو لپاره د اریوب ته د تګ ستره ستونزه د اریوب او احمد خیلو سرک خرابوالی دی. سیلانیان له اسلامي امارت غواړي چې دغه سرک دې په پاخه او اساسي ډول جوړ کړي.